علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ حضور تاسو ټول د پرایم کیریئر کوچنګ اکیډمي افیشل یوټیوب چینل ته پراتک باندې خوش آمدید هر کله موږ د ساوند چپټر شروع کړو کلاس 10 نومریکلز مونږ کول ټیک شو چپټر نمبر 11 او ما سره تیار کیلکولیټر را سره دی ټیک شو کنه بوک را سره پروت دی نومریکلز بکو پنځم نمبر نومریکل نن د پنځم نمبر نومریکل نمبر دی اوکې راځو پنځم نمبر نومریکل تاسو چې what is the speed of sound in air at minus 20 degree centigrade temperature is given to minus 20 degree centigrade تاسو speed of sound معلوم کړئ انتهایی آسان دی سولوشن ته راشئ speed of sound که چېرته ټمپریچر 0 وي نو 331 میټر پر سیکنډ وي پلس که ټمپریچر زیاتېږي 1 ډیګري ریز اپ کېږي کې به 0.6 ټایمز سپیډ اف ساوند کې به څه کېږي انکریز به کېږي خبره باندې پوه شئ فارمولا ریډي ده که ریډي نه ده okay T's temperature vs speed 331 on 0 degree centigrade while whenever the temperature is rising and with 1 degree raise up the speed of sound will be increases with 0.6 times okay V is equal to 331 plus 0.6 and to temperature is how much 20 okay 20 degree centigrade minus 20 okay so V is equal to 331 plus minus 0.6 multiplied by 20 होगा multiplied by 20 इधर आ गए 12 V is equal to 331 minus 12 319 मीटर पर सेकंड ओके मीटर पर सेकंड क्लियर come towards numerical number 6 okay army men wearing binoculars दूरबीन ته وي ټیک شو کنه see the flash from enemy tank ها د دشمن د ټانک نه اوروزی لکه هغه په ډس کې هغه اورینی ټیک شو کنه په څومره ټایم کې د فوجي 5 سیکنډ ټیک شو کنه before the fire is heard لکه مخکې چې کومره دا اورینی ساوند به ورستو را رسی ټیک شو کنه before the sound is heard دلته before the fire is heard لیکل دلته غلط لیکل دی ښه او کنه he records 26 degree centigrade temperature is how much 26 degree centigrade okay that temperature on his personal thermometer thermometer هم سره شته what is the distance of the tank from him is distance معلوم کا the tank distance چې کومه ده څومره د دې فوجینا لري دی یعنی دلته ټانک دی پوینټ A باندې چې ټانک دی پوینټ B باندې فوجي ولاړ دی ټانک د خلینو چې کومه ګولې وته نو اول نمبر چې د دې نه فلیش کله وزي او روزي دای اینی ټایم ځان سره نوٹ کړئ چې کله دا ویني سټاپ واچ آن کی نو تقریبا په 100 سیکنډ کې 5 سیکنډ کې د اواز را ورسي ټمپریچر څومره د انوایرنمنت 26 ډیګري سینټیګریډ دی ته وایي چې دا ټانک د دې فوجونو څومره لري دی دا اس چې کومه ده څه دا معلوم کا کلیر پوه شئ په دې باندې نو صحیح ده کنه ټیک شو اوس اول نمبر چې کله موږ اس معلومو نو موږ ته پته ده چې سولوشن ته موږ کله موږ راشو نو V is equal to S divided by T دی کنه دی نو S is equal to VT وی ما سره سپیډ اف ساوند دی ټیک خو ما سره ټایم دی ماته G1 دی خو ما سره وی نشته نو وی معلومولو لپاره په 0 ډیګري سینټیګریډ باندې 331 0.6 ټایمز انکریز پکې کېږي چې کله ټمپریچر 1 ډیګري ریز اپ کېږي ټمپریچر څومره ریز اپ شوی دی 26 ډیګري نو 331 پلس 0.6 ټمپریچر پسې پوټ کړئ 26 اوکې وی از ایکول ټو راوبلې کیلکولیټر تاسو سره براشي 15.6 331 پلس 15.6 وی از ایکول ټو د سره اوس دا جمع کوي 331 د براشي 346.6 میټر پر سیکنډ اوس بدلته چې دا کومه سپیډ تاسو معلوم کا کنه دلته به راوړې پوټ به کوي څومره ده 346.6 او تاسو سره ټایم څومره ده 5 سیکنډ دی اس از ایکول ټو 346.6 بر 5 سره سکه ملټیپلایډ به کې ضرب به 1733 ټیک شو کنه 1733 میټر ولیکم کنه او جی میټر 1733 میټر چې کومه ده دا ټانک د دې نه څه شی دی دا ټانک د دغه فوجي نه دا ټانک چې کومه دغه فوجي نه لري دی ټیک شو که ساينټیفیک نوټیشن کې تاسو دا کول غواړئ نو بیا داسې وکئ چې پوینټ دلته دی 1 2 3 پوینټ دلته ولګه 1.7 ملټیپلای بای 10 پاور 3 میټر شو نو 1.7 10 پاور 3 کیلو برابر دی کنه کیلومتر نو یا ورته ویل شي چې 1.7 کیلومتر لري دا یا ویل شي چې 1733 میټر چې کومه د دې فوجي نه لري دی ټیک ده come towards numerical number 7 calculate the wavelengths of sound at the extremes of the audible range okay f1 is equal to 20 hertz is given to you f2 is equal to 20,000 hertz is given to you okay at normal room temperature is given to you 20 degree centigrade موږ ته معلومه ولدي wavelengths یعنی lambda 1 معلوم کا او lambda
2 معلوم کا. اوکې ساين اف انټروګیشن لږ سم پکار دی. ټیک شو. نو زه چې کله ویولنس فایند کوم یارانو اورنه خبره خدا ده چې سولوشن درازم نو ماته د ویولنس پته چې v is equal to f lambda. اوکې f1 lambda 1 خبره باندې پوه شو کنه. خو سپیډ اف ساوند خو ماته نه دیږي. نو سپیډ اف ساوند دې ځل معلوم کنه 331 پلس 0.6 t ګوره 331 په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې دی خو چې کله ټمپریچر کې 1 ډیګري ریز اپ کیږي نو 0.6 ټایمز دا زیاتېږي په 331 دا جمع کې. ٹھیک ده. نو v is equal to 331 plus 0.6 ټمپریچر څومره دی 20 دی. ٹھیک شو. نو v is equal to کیلکولیټر براواله. ٹھیک شو. کیلکولیټر چې دراوغستو نو 0.6 ضرب 20 به وکې. ٹھیک شو. دنه براشي 12 او 12 به جمع کړئ 331 سره ډایرکټ ګوزه کې اوس غټ شوی ها 343 میټر پر سیکنډ دا راغی. اوکې اوس بدلته وکړي چې لامدا 1 ما څه انون دا از ایکوال ټو v په خپل ځای باندې f1 په ډیویژن لري. لامدا 1 از ایکوال ټو v څومره دی دا 343 دی. f1 تاسو سره څومره دی 20 دی. اوکې دا نو 343 په 20 باندې څه کې ډیوایډډ بای 20 یعنی براشي 17.15 میټر یعنی لامدا 1 تاسو رااله 17.15 میټر. ٹھیک شو. لامدا 2 فایند کړه. لامدا 2 از ایکوال ټو v by f2 v تاسو سره څومره 343 دی. f2 جست دا شی بدل کا. f2 څومره دی 20000. ٹھیک شو. نو دا چې 343 اوس په 20000 ډیوایډ کا 343 ډیوایډډ بای 20000. ٹھیک شو. نو د دې راځي 0.01715 میټر. اوکې نو دلته اوس دا ولیکه 0.01715 میټر. اوکې دا ځکه چې اول په تاسو نوٹ کړئ خبره باندې پوه شئ. ما ډایرکټ وکړو تاسو چې کوم راځه جدا جدا وکړئ. ما ډایرکټ وکړو تاسو دا څه وکړئ جدا جدا وکړئ نو آسان دی ګران نه دی. اوکې دا راځو لاست نمبر نومیریکل دی چپټر. اچھا جی لاست نمبر نومیریکل دی چې اشفاق سټینډز بټوین ټو های رایز بلډینګز اینڈ بی. اول نمبر خو دې د بار بس کې جوړ راکو ګور زم چې دا یو بلډینګ دی او دا بل بلډینګ دی. دا بلډینګ A دی دا بلډینګ B دی. اوکې دا او د دې په منځ کې دلته اشفاق چې کومه دی څه دی ولاړ دی. اشفاق صاحب ولاړ دی. ټیک شو. such that he is rise buildings the په منځ کې such that he is at 33 meter distance from building A. د building A نه د دې فاصله څومره ده S1 ځای چې دا 33 میټر ده. خبره باندې پوه شوي کنه. او دغه شان when he blows the whistle د سره په خوله کې شپېلې د چې کله دا وهي here is the first echo after 0.2 second and second echo after 0.8 second. اولنې echo چې کومه دا اوري دا اوري په 0.8 سیکنډ کې 0.2 سیکنډ کې. اوکې دا چې کومه T1 شو. او دویم echo چې کومه دا اوري T2 دا څومره ټیم کې اوري 0.8 سیکنډ کې 0.8 سیکنډ کې. اوکې دا کیلکولیټ د سپیډ اف ساوند اینڈ ډسټنس. دوه خبرې یو موږ د سپیډ اف ساوند معلومول د ډسټنس اف بلډینګ نمبر 2 معلومول دي کنه بلډینګ B فرام هیم. اوکې دا جی داسې چل کوو چې دا ډیټا دوباره کلیکټ کوو. اشفاق سے بولاړ دی د بلډینګ A نه چې کومه دی S1 دی 33 میټر. اوکې په خوله کې وسره ویزل دا شپېلې وي د اولنې اکو د اوري T1 is equal to 0.2 سیکنډ کې. T2 چې کومه دی د بل بلډینګ نه راتمبیږي د اوري 0.8 سیکنډ کې. تا ته و چې سپیډ اف ساوند چې کومه دی معلوم کا او دویم نمبر S2 څومره فاصله ده د دې ځای نه دې ځای پورې دا چې کومه دی موږ ته معلومول دي او د سپیډ اف ساوند چې کومه دی موږ ته معلومول دي. یاران ډېر آسان کار دی. یو خبره چې کله تاسو د اکو فارموله باندې پوه شوي یئ نو د اکو فارمولې نه د پوهې نه پس اکو فارمولې باندې د پوهې نه پس دا نومیریکل بالکل آسان جوړ شي. زه راځم سولوشن ته. ټیک شو کنه. او سولوشن به زه کومه خو زه به اول نمبر سره علمه کیلکولیټر به رالمه څه به رالمه کیلکولیټر. اوکې دا کیلکولیټر ما راواغستو. ټیک شو. چې کیلکولیټر زه راخلمه نو ما ته پته ده چې v is equal to 2s divided by t. اکو د پاره دا فارموله مې استعمالولی شي او ون ساید ساوند چې معلومه نو ټي به په 2 باندې ډیوایډ کې. دا خبره ما تاسو ته کړې وه که نه لیکچر کې به په دې باندې په ډیټیل کې پوه شئ. ټیک شو. نو دلته اوس وګورئ لیټ سپوز وایم چې 2s1 ډیوایډډ بای t1 خبره باندې پوه شو که نه s1 ډیوایډډ بای t1 v is equal to 2 s1 ما سره څومره دی 33 دی. خبره باندې پوه شئ. t1 ما سره څومره دی 0.2 دی. خبره باندې پوه شوئ. نو v is equal to 33 چې زه کله د 2 سره ضرب کما
او بیا ډیوایډ کوم په 0.2 باندې ما سره به راشي 330 میټر پر سیکنډ. دا ما سره سپیډ اف ساوند. سپیډ اف ساوند هم د دې سایډ لپاره راغی، هم د دې سایډ لپاره راغی. خبره باندې پوه شو که نه؟ نو سپیډ اف ساوند دلته خو کلیر شو چې دا راغی 330 میټر پر سیکنډ. خو دا S2 به څنګه معلومو؟ نو اوس خو ډېر انتهایي اسان دی یار. اګین دغه ایکو والا فارموله استعمال کوي V is equal to 2S2 divided by T2. خبره باندې پوه شوئ؟ S2 تا سره unknown دی. S2 په خپل ځای باندې ولیکئ داسې چلو وکړه چې تاسو نور مثلا T2 دی خو راوړو نو V T2 شو is equal to 2S2 پاتې شو. S2 په خپل ځای باندې پرېږدو 2 ته دی خو راوړو نو څه به راځي؟ ډیویژن له به راځي. فارموله څنګه جوړه شوه چې S2 is equal to V T2 divided by 2. نو S2 is equal to V څومره دی؟ فایند کړی دی که نه؟ 330 دی یاره. T2 څومره دی؟ شته در سره که نه؟ 0.8 دی یاره. او په 2 باندې څه کا ډیوایډ یې کا. ټیک شو که نه؟ نو تا سره به S2 څومره راشي؟ کیلکولیټر به څه کې کیلکولیټر به راواخلې. ټیک شو؟ نو 330 ضرب 0.8 ټیک شو او ډیوایډډ بای 2 132 میټر. څومره راغی؟ 132 میټر تا سره دا راغی. ټیک شو؟ S2 څومره راغی؟ 132 میټر. ټیک شو؟ پریکټیکل اپلیکیشنز کې ما تاسو ته ویلي دي چې پوټه یوازې تاسو سره پیمانه یا پیته چې کومه تاسو سره نه ده پکار. ټیک شو؟ تاسو سره پوټه یا پیمانه نه ده پکار. تاسو چې لاړ شئ د یو غر سر ته هغه ځای کې صرف اواز وکړئ، سټاپ واچ سروس ټایم نوٹ کړئ. خبره باندې پوه شوئ؟ نو تاسو د غر په منځ کې چې کوم فاصله ده هغه تاسو ایزیلی فایند کولی شئ. هیله لرم چې په دې لیکچر باندې به تاسو پوه شوي. د مزید داسې ویډیوز لپاره تاسو زموږ د یوټیوب چینل لایک کړئ او سبسکرایب یې ضرور کړئ او خپل ملګرو سره دا لیکچر شیر کړئ. الله مو سپارم. د الله په امان.